د مزایل سره په توره باندې جنگ نه کیږي ولې د وخت زورور نه رانه سنگ نه کیږي د مزایل سره په توره باندې جنگ نه کیږي ولې د وخت زورور نه رانه سنگ نه کیږي غاړې لته چې ما به کور درله ډک کړی و خو افسوس په دې دی چې په دې خاوره لونګ نه کیږي د یوې بوډۍ مور نازولی بچی په دې انداز یې کړه پوښتنه د مور چې د شړشمو د غندلو شنه ساګ مونږ ته راوړلو او شملې به یې وړې مور یې هغه جنۍ اوس نه ښکارېږي چې مازیګر بتله سړي چینې ته یخ منګوټی د اوبو تاله هم د خپل منګي سره راوړلو یو ځای هغې چې کله به مرګاټي کول ما به ترې پټ کړه د مرګاټو کاڼي او تاله به درغلوي زوی دې پوی کا مور یې هغه څه شوه ما ونه لیده ما یې پوښتنه د هر چا نه وکړه څوک جواب نه راکوي مخ اړوي او ستا دې قسم وي مورې ته ووایه مور شوه مجبوره د بچي نه وایي د هغې ورور کلي کې مرګ کړی و جرګي هغه ورکړه او قاتل یې بچ کړو چې دا سپیره خبر هغې واورېدو مړه شوه هغه د ګل نازکه جینۍ د دې خبرې اورېدلو سره د مور جولۍ نه یې سر پورته نه کړو مور ورته وی بچیه پاسه کنه لاړې هغې پسې یو زه دې پرېښوم دې جهالت ته نصیب یاره دلته وایي پښتو خلق پرې فخر کوي وایي پښتو خلق پرې فخر کوي غزل دی چې سر که د تنې نه بیلوي مې څوک چغه به بجار د ازادۍ وخم سر که د تنې نه بیلوي مې څوک چغه به بجار د ازادۍ وخم یخانه دا زه ستا نه په څه کم یم ته که په کاسوس کې زه پیالی وخم سر که د تنې نه بیلوي مې څوک چغه به په جار د ازادۍ وخم یخانه دا زه ستا نه په څه کم یم ته که په کاسوس کې زه پیالی وخم ستا غمونه جاړم خو بېوسه یم ستا غمونه جاړم خو بېوسه یم سر په دواړه لاسه لیونی وخم ورځ د لوی اختر د خوشحالیانې دي ورځ د لوی اختر د خوشحالیانې دي زه پکې وړې وړې سلګۍ وخم مهرباني ورځ د لوی اختر د خوشحالیانې دي زه پکې وړې وړې سلګۍ وخم او ستا د خوږې مینې په نشه کې یم ستا د خوږې مینې په نشه کې یم نه سمې غورځېږمه ټالۍ وخم او زور د زورورو باچا نه لرم زور د زورورو باچا نه لرم ځان اکثر په خپله بېوسۍ وخم وسلام